وای چې ستا په مینه کې د سر په ماتېدو مین دی دا لیونی اشنا دی ځکه په کوسو مین دی چې ستا په مینه کې د سر په ماتېدو مین دی دا لیونی اشنا دی ځکه په کوسو مین دی دغې سړی ته ګوره دین او دنیا دواړه ګټي دغې سړی ته ګوره دین او دنیا دواړه ګټي هم جماعتونو ته ځي هم په میکدو مین دی او دغې سړی ته ګوره دین او دنیا دواړه ګټي هم جماعتونو ته ځي هم په میکدو مین دی او بې وسه پلار یې په چرګ بانګ وختي دیاړی له درومي بې وسه پلار یې په چرګ بانګ وختي دیاړی له درومي کمزر په زوی په ټیکټاک او په نشو مین دی او چې درنګیر چاپیر تاویږي پتا نه دی مین چې درنګیر چاپیر تاویږي پتا نه دی مین سترګې دې پرانځي دا خپلې په پیسو مین دی او خلک په چا باندې مین شي شاعري شروع کی خلک په چا باندې مین شي شاعري شروع کی حسنان جان په حقیقت کې په پښتو مین دی یو بل وای چې دومره مغروره په خپل ځان ولې دومره مغروره په خپل ځان ولې زما د زړه مهتابان ولې دومره مغروره په خپل ځان ولې زما د زړه مهتابان ولې تا خو خبره د خپل حق کړی وه تا خو خبره د خپل حق کړی وه دا په قفس کې بندیوان ولې تا خو خبره د خپل حق کړې وه دا په قفس کې بندیوان ولې لکه سپوږمۍ دواړه نږدې ولاړ یو لکه سپوږمۍ دواړه نږدې ولاړ یو زما د پاره تا اسمان ولې او ستا په لیدو باندې مې زړه ټکور شي ستا په لیدو باندې مې زړه ټکور شي زما د خوږ زړګي درمان ولې او ته د هر چا د پاره ښه پوهې دی ته د هر چا د پاره ښه پوهې دی زما د پاره ته نادان ولې او هر یو اسرت مې پوره شوی د زړه هر یو اسرت مې پوره شوی د زړه سنانه دا یو ته مې ارمان ولې سلام.